بعدما يقرب من 20 عاما الجيش لشلو کلونو وروسته امريکايي ځواکونو باګرام هوايي اډه پرېښودله. باګرام چې په افغانستان کې د امريکايي ځواکونو تر ټولو ستره پوځي اډه ده، د پلازمينې کابل شمال 50 کليومترۍ پروان ولايت کې موقعيت لري. القاعدة التي بناها السوفيت في الفترة ما بين 1979 و 1900 ياده پوځي اډه روسانو د 1990 او 1990 کلونو ترمنځ جوړه کړې ده. په 2011 کال کې په دغه پوځي اډه کې تر 10 زره زیات امريکايي عسکر، ملکي کارکونکي او د ناټو ځواکونه دېره وه. دغه پوځي اډه خورا ستراتیژیک او نظامی اهمیت لري. د 2001 میلادي کال سپتمبر میاشت کې د امریکا پر سوداګریزو برجونو تر حملو وروسته له دغې پوځي اډې امریکايي ځواکونو د القاعده او طالبانو پر وړاندې جګړه پر مخ وړه. من قبل عناصر تنظيم القاعدة. الانسحاب اليوم من قاعدة باګرام جوية أوضح مؤشر على أن قرار الرئيس الأمريكي له دغې پوځي اډې څخه د امریکايي ځواکونو وتل په ډاګه کوي چې له افغانستان څخه د روان 2020 میلادي کال د سپتمبر میاشتې تر 19 نیټې پورې د ټولو امریکايي ځواکونو د ایستلو په هکله د جو بایډن پرېکړه په بیړه عملي کیږي. 3500 جندي قد غادروا أفغانستان أو اقتربوا من المغادرة، خاصة بعد رفض الولايات المتحدة تحديد موعد واضح لمغادرة آخر جندي أمريكي لأفغانستان بسبب له باګرام هوايي اډې څخه داسې مهال ټول امریکايي عسکر وځي چې اوس مهال په کابل هوايي ډګر کې یو شمېر امریکايي او ترکي عسکر پاتې دي، او داسې راپورونه هم دي چې ترکیې ته دغه هوايي ډګر د امنیت ساتلو مسؤلیت سپارلو په هکله د امریکايي او ترکي چارواکو ترمنځ خبرې روانې دي. العسكرية التي يتم إنهاؤها. ملوك الشيخ العربية.